خالق چه خوب غدزانه جوړ نه کوي ګنا ده او که خوبم ولید نو هغه چاته به بیانوي چې کم تاله ښه تعبیر وباسي پوهېږي او د سره همدردي وي چې مزیدار تعبیر درته درکړي او بل درته ووایم که چا خوب ولید د یارې خوب درې قسمه خوب دی یو هغه خوب چې د الله را طرف نه دی هغه عموما سار وختې سړی ویني یو هغه خوب چې هغه د شیطان د طرف نه دی شیطان دلته د یارې خوبونه په دې اړه کې راولي او دریم هغه خوبونه دي چې یو سړی دروازې څکوي نو هغه په خوب کې ویني لکه مثلا یو کلینډر دی او خوب ویني وي پېښور له باروبار خوب ویني یا مثلا یو ترکان دی هغه په خوب کې ترکانی ویني یا مثلا یو دکاندار دی هغه په خوب کې دکان کې ناست دی او روجی غوړی تلي دا دریم دا هغه دي چې د ده په دماغو کې دروازې کوم شی ناست دی نو خوب کې د شپې هغه وویني دې له خو هېڅ حقیقت نشته بل هغه چې شیطان ورته په زړه کې کومه خبره د یارې خوبونه او د هیبت خوبونه ورواچي دې له هم څه حقیقت نشته دریم هغه خوب دی چې رب العالمین رحماني خوب په زړه کې ورته ښه ښه سوچونه راواچي نو اوس که یو انسان غلط خوب ولیده بالکل خطرناک او غلط خوب نو یریږي به نه پیغمبر علیه السلام یې موږ ته یو دم خوړلی دی هغه دم چې د استعمال کو اسم نشته بالکل چې ونه یریږي خطرناک خوب د یارې خوب د هیبت خوب داسې چل به وکړي چې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم به ووایې او ګس طرف ته به لاړې وتوکي بیا به ووایې بیا به ګس طرف ته لاړې وتوکي بیا به ووایې بیا به ګس طرف ته لاړې وتوکي بس د خوب اثر به ختم شي هر قسمه خطرناک او د هیبت خوب که تالی دي د هغې اس اثر به نی او که هغه وخت کې دې یاد نی سار راپاڅېدې دا عمل وکړه او که سار دم یاد نو نو هر کله چې دا خوب در ته رامخ کې شو هر کله نو بس یو ځل دا عمل وکړه چې درې ځله ګس طرف ته اعوذ بالله ویل او ورسره لاړې توکل که جومات کې د جومات نه بهر وځه نو اعوذ بالله ووایه درې ځله او هر یو ځل سره ګس طرف ته لاړې وتوکه د دې خوب به اس قسمه غلط اثر نی دی دم شو بس دا تجربه ده او که مزیدار او خشته خوب دې ولیده نبی علیه السلام دی په خوب کې ولید الله دی په خوب کې ولید یو نیک سړی دی په خوب کې ولید مونځ دی ولید هر قسمه نیکی نو د الله تعالی حمد ادا کوي الحمدلله او راشه دوه رکعته نفل وکړه لږه صدقه ورکړه بیا برته رب العالمین د دې نه نورم خشته او مزیدار خوبونه ښیي خو درو خوب جوړول دا ډېره غټه ګناه ده بهر کیف هغه یو خو وی چې ما دروغ ویلي وی زه اوس چې څه شوي دی هغه شوي دی او چې څه دی به کېږي بادشاه هلته کې تحقیق وکړو کې تحقیق یې وکړو هغه خو اسان کار و هغه زمانه کې خو لیباټری نه وې هغه خوراک یې راواغېسته او هغه په یو حیوان باندې وخوړ او چې څنګه یې وخوړ هغه مړ شو پته ولګېد چې خوراک کې زهر و هغه اوبې راواغېستې هغه بل یو حیوان ته کېښودې هغې حیوان هغه شراب اوسکل هېڅ یې مورته ونه وې نو دا پته ولګېده که چې شرابو کې شرابو والا څه نه دي اچولې او خوراک والا په خوراک کې زهر اچولې دي بس دواړه یې راوېستل قاضی فیصله وکړه چې دا کم د بادشاه باورچی دی لنګری دی د زهر اچولی دی لهذا دې سنسار شي دې دې مړ شي او چې دا کم بل دی شرابو والا هغه په شرابو کې زهر نه دی اچولی او بادشاه خبر کړه چې بادشاه سلامت ګورې خوراک ونه خورې دې کې زهر دی نو هغه له انعام هم ورکړه بری یې هم کړه وفادار وخت هغه یې راوسته واپس یې په خپله ډیوټۍ باندې ولګوه ابلې پانسی که او برې په لرګي کې ویزان کړی و مارغان به راتلل او د هغه نه به یې غوښې وړلې خو چې دا کوم سزا شو دا خو بس ختم شو او چې کوم بری شو نو یوسف علیه السلام هغه ته وایي وایي ته خو بری کېږې بری شوې نو اوس کرنی عند ربکا ته چې لاړ شي نو زما معامله لږ بادشاه ته یاده که زه اسې بېسه مفتو کې جیل کې پروت یم پته نه لګي بادشاه یا زلیخه می وباسی کنا عزیز مصر می وباسی کنا نو وزیر صاحب گیر کړی ما مشر بادشاہ ته بدما الوی کې دارنګ یو مسافر دی او هغه اس به ځای په جیل کې پروت دی دا غدا مسله ده نو دا لګه وور او د مسله کې څه فیصله وکا نو ته میرا بانیو کا بادشاہ ته ما یاد کا نو چې دا خبره د یوسف علی السلام دا خو سبا ده خبره نه ده د ګناه خبره نه ده غلطه نه ده یو سړی غریب گیر دی او بی گناہ گرد وقت چاہتا سفارش ہوکی چی دا ما سفارش بات چاہتا ہوکا چی ما خلاص کی دست بدا خبر ہے لیکن بیام دا یوسف علیہ السلام شان سر مناسب نوا دا یوسف علیہ السلام شان دا دی چی دا بات چاہنا والی مطالبہ کے دلوی اللہ نا مطالبہ ہوکا اگا اللہ چی کوئی کی تپروت وی
او د کوینه را وستلې. نو د کوینه خدا جیل کوی خورر تنگ جیل دی، دا خورر فراخه جیل دی، دینه دیم رب العالمین استیشی. نو قران کې الله فرمایي چې دا خبره وکړه چې بادشاہ ته ما یاد کا، نو الله دا غسلینه خبره یې رکړه. فلا بسف السجن بدع سنین، او کاله په جیل کې دینه پس نورم تیر کړل. اس پیغمبر ته الله غریب یونس علیہ السلام نے مئی گیڑی دونا رسو اس ما غندے کرا گیر کی نور تا پتہ دا کدل لگا سزا ورکو نو تختی نو منگتا گزارا کئی اللہ دمرا سخت سزا نرا کئی او پیغمبر خور تا معلوم دے کدے ہر سمرا ذرا کاغم دے پیغمبر دے دا با یقین او دا داغ نبوت او عرص بنورم پخت کی گی دا غیدہ سے مثال دے لکا جو سمرا یو سردر سمرا پا اور کے اچھے نو اگا خرابی گی نا اگا نورم خشت کی گی خوک دغه دی دا گیلٹ تے پا اور کے ورواچول پا یو سات بدوڑائی او که سردر دی ورواچول ابا نورم خشت کی گی نو زمونگ مثال خود دا گیلٹ ہو دی نو که معمولی زورم ورکی نو ایمان پری دی او پیغمبر خود سردر دی نو که اغلا هر صبح زورم ورکی اگا نورم دغه کی گی اللہ تا تقرب حاصلے گی او پیغمبر خود پاک دی نو معمولی خبر آو خورب العالمین پی خپشو چه خا تا ما تا ولی رجوع نکولا تا قیدی تاوی چه بادشاہ تا میں یاد کا پلا فیسا فی سجن بدع سنین اورے گا یا اوہ کالا در باندی جیل کے نورم تیرو اگر نا خبر آئی رہ شو نینا منتدہ مسئلہ معلوم شو چه بعضی وقت کی با یو انسان بیزای جیل تلال شو دا دا اگر دا پار یو سبق دے یوسف علیہ السلام با تولو جیلیانو تاوی گورا دا بیزای را غلیب زخپن ام دا اللہ پا کارونو میں صبر دے تا سن صبر ہوکے لیکن بیا ہم کہ یو سلی جیل تلال دا یوسف علیہ السلام دا مسئلہ ازان ترہ مخی کی دا غدا پارا غٹے برد شو بلت دا مسئلہ معلوم شوا سفارش بالکل جائز دے یوسف علیہ السلام سفارشو کو بدیو نکو صحیح سفارش جائز دے لیکن سرد دی برجو چاہتا کے لوی اللہ تا سوال بدا اللہ نا کہ چی اللہ ماو باسل جیل نا دا تی بلا مسئلہ معلوم شو باہر کے بادشاہ لوی بادشاہ چی دے خوب بولی مشر بادشاہ چی خوبی اولی دا خوب دا سو چی اغت دریاب دے اغت دریاب اچ دا غی دریاب نا اوہ غواگان رووتے سربے مضبوط غواگان ورپسی اوہ تپی تپی بیکارا چی تشدو کیو دا سو غواگان رووتے خوچی رووتے نو دی اوہ غواگان و دا سربے غواگان او خوڑے اس اقل خدا ہوئی چی مضبوط غوا لگی شی او دا بلا نا نا دا او غوا خو غوا نخوری او دا او غواگانی دا تپی تپی را لی او دا سربی غواگانو باندی بس ورغلم کلی او اغا سربی غواگانی او وارا الواق تیرے کلی او وی خوری بلی دولی دل چی وشن وگیو دا غنمو دیر اعلام زیدار او او اوچ زیال وگیو نو دا زیال وگی دا غنمو دا دی شنو وگو نتو شوی دی لکه بعضی وقتی که سازو خیالی که نه نو پده اونو بانده یو زیال غنده شه لگی دلی نری نری زیال زیال تارو نیسا وطا وی من نیشا وطا وی اغا زیال زیال سیزو نی نو اغا چی داری شنی سانگی نتوشی نو اغا بوٹی اوچ کی بنوشا اغا اوچ کی نو دارنگی دا زیال اوچ چه کم وگی دی دارا دے شنو وگو نتو شویو اوو نو چی بادشاہ دا خوب بولی دا نو یو توی دا خوب تابیر او یاری دا بادشاہ او خیارو بل توی دا خوب تابیر بل توی دا خوب تابیر چاہتم دا خوب تابیر نو مالو تا چی کم ساقی دے اگر تر آیات شو اوہو دما یو اشنا دے پا جیل کے یوسف نم دے اخو دا خوبو نو دیر زیاد ماہر دے بادشاہ سلامت زما یو اشنا دے جیل کے پروت دے او بے گناہ پا جل کی گورا وکا لپس یہ خبر آرہ یاد شما اللہ تا یہ رکھ لہ خبر دا یاد او یہ رکھ چاپا اختیار کی دی دا اللہ بعدی وقتی او اہم خبری دی انسان نا یہ رشی خزی نا یہ رشی خاون نا یہ رشی رور نا یہ رشی دوست نا انسان نو وکا لتی یہ رو او چی دا خوب بادشاہ بیان کنو وطر آیات شو دا ما جی او نزے اشنا دی لیر خسلے دی او بے گناہ سے پا جیل کے پروت تے او دا خوبون و تعبیر دیر ماہر او اسم دیر نیک انسان دے زبردست او جی اغلب دار شما او دا دے خوب البوتوی مو فوراں دل تعبیر در کئی بادشاہ وی خان نیک والے دے گروی نیک انسان دے دکہ یوسف علیہ السلام با خلکو تا بجیل کم نصیحتی نکو دے دو کسانو دا ساقیو دے تباک چی و تا کلق پل خوب بیانو کنا
نو یوسف علیہ السلام ته سوې وی ډوړای نه مخکې دل تعبیر در لا ډوړای بنی راغلی او یو خبرم درته کوم ګوره دا خوب د تعبیر نه مخکې ده سوې وی هغه الله چې مونږ او تاسو پیدا کړی هغه الله ګوره شریک نه لري زه په هغه دین یم چې کوم دین د ابراهیم علیه السلام او د یعقوب علیه السلام دی دغه الله مونږ سره ډېر لوی احسانات کړي دي مونږ سره ډېر انعامات کړي دي او ګورې پام کوئ زه له دې خلقو د دې دین د دې شرک نه بیزار یم تاسو به هم شرک نه کوئ د یو الله د توحید داعیان به جوړېږئ هلته د الله د یووالي او د رب العالمین د توحید هغه تبلیغ کوو په جیل کې جیخ کې جیل کې لګیا دی خپل تبلیغ کوي خلقو ته د نیکۍ نصیحت کوي د شرک نه او د کفر نه د خلقو زړه تورئ نو دی وی بادشاہ ته ډېر نیک سړی دی ډېر ښه سړی دی ورته پته وه زم جي د هغه نه در تعبیر وباسم ی لاړ شه راغی یوسف علیه السلام ته ای زما یوسف وروره ای دوسته زه خو راغلی یم او یو خوب زمونږ بادشاہ لیدلی او د هغه خوب تعبیر ورته وباسه او جي که تعبیر دی ورته وویسته که نه نو بادشاہ ته به پته ولګي نو تا به فورا را خلاص کړي اوس که یوسف علیه السلام غوندې اووه کاله پس جیل کې تیر شو نو که زما غوندې سړی وې ښه تا ته د اووه کاله پس زما خبره یاده شو اشنا تا ته ما ویلي وو چې ما بادشاه ته یاد کا نو تا زه بادشاه ته ګوره یاد نه کړم اووه کاله مې مفتو کې جیل کې تیر کړل د خدای نه یک بخته تا د ما سفارش نه کوو ته خو د بادشاه ساقي وې لیکن یوسف علیه السلام ته خو پته ولګې چې هسې م خو کار شوی دی اړو ملامت یې نه کو عفو یې ورته وکړه دی ورته اړ نه وي چې نیکبخته اووه کاله پس رالې دی ورته اړ نه وي چې تا ګوره بادشاہ ته داړو یاد نه کړم دی ورته اړ نه وي چې ستاړو د خوب اړو جواب نه کوم پرې چې غرق او تباه شئ ولی که یوسف علیه السلام په تعبیر دوی پوه نه کړي نو خو قات راځي او ټول ملک تباه کېږي اوس که بل سړی وي نو چې پرې چې تباه شئ زه مسې جیل کې واچولو نه کوم د خوب تعبیر درته شرطونه به پیلا گول چې ما خلاص کې دا غي نه پس به خوب تعبیر کوم نه هیڅ شرطې په ونه لگاو اړو ملامت نه کو دا د یوسف علی السلام عفو در گذر حالانکه په جیل کې غریب پروت ته مفت کې پروت ته ودا سکار دی بادشاہ ته وایا چې اوه کاله با ستاسو یو داسې دور در باندې راځي اوه کاله چې به د فراخ صالح دور بای اوه کاله به ستاسو رزقونه او ډوډۍ ګانې او غنمونه او څاروي به م څاروي او ښه فراخه کال بهی اوه کاله اوه کاله پس به قحط راځي مکمل قحط چې دا اوه کاله تاسو کوم جمع کړی ده او کوم غله او غنم هم سنبال کړي دي دا به په هغه اوه کاله قحط کې بالکل خلاص شي د هغې نه پس به در باندې بیا یو کال راځي ا به ډېر د بارانونو کالي مزیدار دا خو ستاسو د خوب تعبیر شو اوس به کوسه دی ورته الو نه وي زه لاړ شه او بادشاہ ته دې الو وایه او دې ځل یې ورته دا ونه وي چې ما ورته یاد کا هغه ته خو پته لګېدلې وه چې مخکې مې دا ټکې وي خو اووه کاله مې پکې تېر کړل اوس بیا ووایم غږ یې ونه کړ ساقي راغی وی بادشاہ سلامت هغه دا تعبیر وویسته یاره وي ورشی دا سړی راوباسې دا خو ډېر پوه انسان معلومېږي دا څوک دی راوباسې چا به دا سړی فورا راولې د نه زه اوس معلومات کوم چې دې سره به کوسه دا اووه کاله چې قات راځي په مونږ باندې نو دا اووه کاله غله چې مونږ وکړو نو دا غله خو هر کال غلغله پیدا کېږي خلک یې خوري نو ټیک ده که ډېر فراخه کالم دی نو غله خو نه ټینګېږي چې اووه کاله مونږ بیا په سټورونو کې ساتو هغه زمانه کې دا سټورونه هم نو دا به اووه کاله په مونږ قات راځي دا به څه کوو ته ورشه دا لک راول دې ورپسې په اس باندې سور شو جیل ته ورځ غلې مبارک شه یوسف ولې بادشاہ دې د جیل نه وباسي او داروغت اعلان وکړه چې یوسف علیه السلام ډېر په عزت باندې راوباسه او فورا یې بری کا او ماته حاضر کا وی بادشاہ سلامت را لېږلې ما او باد داروغت اعلان هم دی ته بری شوې راځه بادشاہ دې غواړي بادشاہ ته مخامخ خو درېږي نو ستا د علم اظهار په بادشاہ راغلې دی تا له ډېر لوی مقام او مرتبه درکوي یوسف علیه السلام ورته څه وایي نه نه جیل نه نوځي او تا چې وی چې ما بادشاہ ته یاد کا او جیل نه نوزه وی نه کنه جیل نه نوزم لاول دې دا تحقیق بادشاہ وکي چې خزه په حق دی زلیخه په حق ده او کزه په حق یم زما په جامه داغ لګېدلې دی لاول به دا خبره فیصله کو اسې نه چې سبا خلک په ما د بادشاہ په دربار کې الزام لګی چې د یو زلیخې ته خدا نه خواسته ده ما په جامه داغ نه شي لاول به زما او د زلیخې معامله پاکو او ښکاره به اعلان کېږي چې ګناه د یوسف او که ګناه زلیخې وه د هغې نه پس به د جیل نه وځم نبی کریم
صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی رب العالمین دے یوسف علیہ السلام سر ڈیر احسانو کی وی کہ دا یوسف علیہ السلام پا جیل کے زب پروت وی او مالا دقا سے سڑی راغلے وی چی بادشاہ دے غواری نو زب فوراں دا جیل آوات لے ہوں وی یوسف علیہ السلام گورے دا جیل نو نواتا او دا خپل مامینے لاول صفی راولی دا غی نفس دا جیل نوی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اگا استاز الار بادشاہ تے ہوئی چی سڑی خود جیل نرازی ولی نرازی جی دا غو دا زلیخی پا میانس کے اولانجر آگلے ہو دی پاگی کے جیل تتلے دے اوئی چی لاول دی زمو دا زلیخی ما میلا پاکش دا غی نفس بزر جیل نوزا بخلق ہوئی چی دا گناہ جوڑ دا یوسف وا خود خوب تعبیر ہوئی ستنو زکا خلاص شو نا چی ما میلا پاکش دی نظم علماء دا خبرم معلوم ہے چی پا یو انسان تحمت لگی دا سے خطرناک تحمت نو پا کار دی چی دا غی صفی دا خلقو پا مخیر آشی خبر ابا مجملہ کی نپری دی چی مجملہ کی دی پری خودا دا خلقو لکی باغ شکو نئی نو چی خبر بلکل پاکشی نو خبر دا نو یوسف علیہ السلام اخفل خبر پاکول غختل بس شا خزر غخت تر طولو زلیخیم کینو لا دا غی وقت کی دا زلیخی خاون چی کم خپل عزیزی میں سراغ مل شو ابو داو وزیرو مل شو زلیخیم کینو لا او نور خزیم رو غختی آغا خزی چی سو پاگا مجلس کی ناستے وی ایم طولی کینو لی او بادشاہ ٹولی مخامخ کے نولے وی وای ٹول دا بادشاہ وزیران او مشیران او دا زلوی افسران ناس تی زنانم خزم ناس تی گنا دا زلیخی وا او که گنا دا یوسف وا زلیخ پاسی دا وی بادشاہ سلامت گنا زما وا یوسف بالکل پاک ایس غلطی پا یوسف کی نشت دا گنا ٹولا زما وا غلطی ٹولا زما وا باز دا پخ پلا غلطی استومانه او علماء لیکی مفسرین چی زلیخہ دا اغا وقت چی یوسف علیہ السلام جیل تلار پا عبادت اللہ تا پریوتا دا اللہ نے مافیو غختلا او ار وقت بے رب العالمین تا جلل چی اللہ ستا ذات دیر خکولی دی چی یوسف غندی خکولی انسان تا پیدا کردی اللہ چی تبا سونا خکولی رب العالمین ستا خکولی ذات میں پریخو دا او چی کم تا پیدا کردی خکولی دی غیب پسی گرزا واقعی چی دی خشتا گولونو تاو گوری دے خکولی بوٹو تاو گورے او دے خشتاو نخو تاو گورے نو دا رب العالمین لوی قدرت پر تمعلومی گی دا رب العالمین دا قدرت نخیری اللہ دا خود تا پیدا کردی یوسف دے دوم رخ کولی دینا اللہ تبا سوم رخ کولی ستا سوم رخ خشتا خکولی قدرت تے نا اللہ ستا حسن میں پریخو تا میں پریخو دے دا انسان حسن پکیشم لوی توبے رب العالمین تاو استلا دا اللہ ذات تا او بس دا اللہ دا ذات نے مافیو غختر و پہ عبادت پہ پرتا و اللہ تا بے جلل اروا در رب العالمین پہ حضور کی بے جلاغا نکولے اور داغی وقت کی اقرار مکو چی بلکل یوسف دا گناہ نشتا ما تے مطالبہ کردی دا اور دا غلطی ما کردی دا یوسف علیہ السلام تے ہوئی چی بس صفی رالا ٹولو وزیرانو تاو اہل سلطنت تاو اگا زمانہ کی چکم ذرائع ابلاغو اگی ٹولو دا خبر خورک للا چی یوسف دا غلطی دا زلیخے وا اس تو بگارا دا یوسف علیہ السلام غلطی نو داغی نفس یوسف علیہ السلام روز دا جیل چی روی وستنو دا اگا کمیس واغستو کم کمیس چی دا سر محفوظ پروتو ما در تیر جمعہ بیلی چی ابراہیم علیہ السلام پا غور کیو او اگر کمیس ورطا جبریل علیہ السلام چولیو او بیا اگر کمیس دا ابراہیم علیہ السلام نفس اسحاق علیہ السلام تلال اسحاق علیہ السلام یعقوب علیہ السلام پل زویل ورکو او یعقوب علیہ السلام دا کمیس دا ریخم و کمیسو دا یوسف علیہ السلام پا دے غالا کیا چولیو تاویز غندے شکل کی دا جنت اعلا قسم ریخمو نگورا چی خشتا یوسفم خشتا دے علیہ السلام او کمیسم در خمو دے او بیا دا جنت کمیس تے اگے واچو او مفسرین لکی چی بادشاہ والی او جوڑا مورو لے گرا چلا دی خو جیلی دا جیل جامع بیوی دا جوڑا واتا واچوے تا جی ورو لے گدا واتا پسر کے او خشتا مزیدار خولی خوبصورتا لباس او زیب و زینت برابر چی پا اس باندی راگی دا بادشاہ در بار تا او ورنن واتا بادشاہ واتا و قتل ندا اگو و سر غیر اختیاری محبت و مینہ پیدا شو او دا لکا دا خو فرشت سیرت انسان نی جیل کی دے غریب دونا مدہ تیرہ کلا او بی گونے جیل کی تیرہ کلا دے سر خوڑے لوے ظلم شوی دے او دمر قابل لک چی دے خوب تعبیر سونا مزیدارو باسی رازہ دل تکی نما سر زان سر پا تخت شاہی باندے کینا بادشاہ تا اوہ جب یادی وی اوہ حسن دے بادشاہانو تا زمون پا نسبت لگے زیادی جب یادی وی اوہ جب ور تا یادی وی نو چی دبا پا کما جبا کے خبر کھولا نو یوسف علیہ السلام بوزر پاگا جبا کی جواب ورکاو پا بلا جبا کی اغاقی کی جواب ورکو یا لکا دا تالا دوم را جبی سنگ درزی تا سوکے تولا قصے ورکو پلا سیب زدہ سے ماشوم یم او زد کشریم دلتا مسافریم
د غلامه جون می تیر کړی دی خو د یو لوی پیغمبر بچی مې چې دا غنوم یعقوب علی السلام اما دا غنه زده کړی دی اغه یعقوب علی السلام د یو بل لوی پیغمبر زوی دی چې دا غ اسحاق علی السلام نوم دی اغه اسحاق علی السلام د یو بل پیغمبر زوی دی چې دا غ نوم ابراهیم علی السلام دی نسبا موږ د پیغمبرانو نسل یو ز کوی کې غردول شوم د کوی نه بیا راوتم د غلامه زندگی می تیر کړه بیا د وزیر کور ته الله را رسولم بیا د ګناه مطالبه را نو شواغین الله بچلم بیا جیل ته پکې لاړم استاد مخکې دغه دی حاضر ولاړ دا ټولې جبې مال راځي خا زما د خوب تعبیر بیا خو مال صاحب استه وي دې سره به کوسو دا راته یو الو خایا چې دې سره به څه کوو چې دا اووه کاله بارانونه وشي او غلې زرغونې شي نو دا خو به په هغه اووه کالو کې خلاصې شي اووه کاله چې کوم قات راشي هغې سره به څه کوو وی بادشاہ سلامت زبرت علاج وکړي وایه سیل او ټول وزیران دي او مشیران ټول ناست وی دا چل به وکړو چې اووه کاله خو د رب العالمین د طرف نه تا چې دا اووه سربې غواګانې ولیدلې او دا اووه شنه وږي دي ولیدل د هغې خو دا تعبیر دی چې رب العالمین به ښه بارانونه کوي سیلی بهوي او دا ځمکه به دا ګیاګانې هم زرغونې کړي او دا غنم به هم زرغون کړي نو غله چې څومره یي هغه به مونږ په خپلو وږو کې ساتو خوره هغه زمانه کې خو دا دغه ونه دا ستورونه دا به مونږ په خپلو وږو کې ساتو بس چې کوم د ضرورت مطابق وي هغه استعمالو باقي وپرتي چې اووه کاله کله قات راشي دغه وږي به بیا رجو او دغې غنمو نه به بیا مونږه غوبلې کوو نو بوس به م څاروي خوري او غنم به م انسانان خوري اووه کالو کې به مونږ دا دا غله به اووه کالو ته ساتو د هغې نه پس به بیا یو کال رب العالمین بارانونه کوي او ښه فراخي به راځي دا م دغه دی بادشاه ورته وایي داسې کار دی چې تا ځان سره مشیر مقررو یعنې بادشاهانو مشیرانې ځکه تا ډېره ښه مزیداره مشوره راکړه یوسف علیه السلام ورته وایي نه مشیر مې مه مقرروه اجعلنی علی خزائن الارض ما وزیر زراعت جوړ کړه وزیر خزانه نه خزائن الارض د دې وزیر خزانه بعضې علما معنا کوي نه وزیر خزانه نه د ځمکې خزانې یعنې وزیر زراعت مې جوړ کړه ولې چې زه دله دا سیستم برابر کړم دا غله دله محفوظ کړم دا غنم دل په دې اوچو په دې باراني علاقو باندې وکرم او دا اووه کالو دپاره سنبال کړم چې د قات مسله ختمه شي بادشاه وي ډېره ښه ده وي انی حفیظ علیم ورې زه امانتګرم یم غلا به نه کوم خیانت به نه کوم کوم وزیر کوم بادشاه چې هغه غلي خیانتګري ملک به چېرې هم ترقي نه کوي او چې غل نی خیانتګر نی رب العالمین بیا هغه ملک لم ترقي ورکوي نو زه خو حفیظ او علیم په دې خبره پوهېږم هم الله راله دا پوهیم را کړی دی وایي زه د نن نه مې ته وزیر زراعت جوړ کړی نو یوسف علیه السلام رب العالمین د کوم ځای نه د کوی نه راواغېشته او کوم ځای ته یې ورسو وزیر زراعت یې جوړ کړه دا د رب العالمین نظام دا غټ عبرت دی ان مع العسر یسرا سختی در باندې رب العالمین راولي الله ته تر رجوع کوه ته ګوره الله به د هغه سختۍ بدل درته په اسانتیا درکوي نور بم رب العالمین تعالی سہولت در کئ اسانتیا بدر کئ بل دین ادا عبرت ته چی پس اختو کې به یو الله ته رجوع کئ ګوره یو الله ته رجوع کئ او بل دین یو علما یو بل مثلا معلومه اسې خو مشری غختل ګنا ده نه بغواړي مشری بنه غواړي خو کتا ته یو ځای کې پته ده چې اهل نشتا غیر اهل راضی نو بیا په هغه وخت کې یو سړی مشری غواړي نو جیز دی لکه دلته کې یوسف علی السلام ته پته و چې دلته کې خو اهل نور زوګ نشتا دا چې څومره وزیران دي دا غله برالي او د قات په زمانه کې بیا په ډیرو کټو کټو پیسو خرڅي او په خلکو به قات راشي اهل نشته دوی په خپله مطالبه کوي چې خیر دی که ما وزیر خزانه وزیر زراعت جوړی نو ما جوړ دا به معلومیږي او بل چې انسان جامه پاکي او رښتونی انساني دې هیڅ قسمه پروا نه ساتي رب العالمین بر د حفاظت کوي وزیر زراعت مقرر دغه درمیان کې چې دی روت هغه عزیز مصر مړو کم عزیز مصر چې دی ورسره مخ کې د غلامه زندگی تیروله او دا هغه چې کوم خزه و زلیخه چې د یوسف علی السلام سره محبت او غم تقریبا د بوډاوالی عمر تر رسیدلې و بوډه و بیا بادشاه ورته درخواست کی دوری منصور لیکلی دی بادشاه ورته درخواست وکړه چې یوسف دا سې وکړه چې د زلیخه په نکاح والا خاوندې مړ دی تا سره ډیر زیات محبت او ډیر زیات مینه و در سره او دا غی دا غ محبت او د مینې د وجنه ته جیل تم لاړې اغه اقرار مو کو چې غلطی زما وا څه ګنا الله دا غې نم نه صادره کړی هم الله دا ګنا نه بچ کړه کوم غټه ګنا چې دا ته خو الله سه مساتلې دا زما یو درخواست ومنه دا غې زړه بلک په قلار شي او خاوند دې مرد په نکاح والا
یوسف علیہ السلام دا آغا بادشاہ آغا درخواست قبول کو او زلیخی سر بیا نکاح وکړل. نکاح نه پس عجیبه زندگی و بیا یو ځل یوسف علیہ السلام آغا دا خزی و دا خاون مینس کی چکم تعلقاتی اغیط با زلیخی اس توجه نور کولا اس قسمه یو غالا کی بناستا و نفل بے کولا اللہ بے یادا و جلا بے کولا. یوسف علیہ السلام تی افضل تفوسو که زلیخی زخو آغا مین محبت چستا کم ما سر مخ کیو او تا کم محبت تی ما سر لرو آغا خو پریدا و چکم دا خزی دا خاون خپل تعلقی امرا سر نساتی دا والی اغا محبت تیسه شو اغا مینه دیسه شو دا اغا وقی غلامم او زو وزیری ما او دا بادشاہ دا دربار خاص انسان ما نستا اغا محبت مینه خو دیر زیادا وا او اغا سپرید وا اغا دا خاخز خاون چی افصل بل سر کم مینه یو کم محبتی اغا ما سر اسن ساتی داولی وی اغا وقت چی زما تا سر کم محبت و مینه و زما زلکی خالص تپروت وی اتا زما پر زلکی موجود وی او چی تا جیل تلاری او بیا د جیل نه راوته او ته جیل ته ورسېدې نو ما الله ته رجوع کړی ده د رب العالمین ذات ته مې رجوع کړی ده اوس زما ټول زړه د الله سره دی زما زړه کې اوس هغه شی ختم شوی دی د هغې په ځای ما الله ته ډېر درخواستونه کړي دي ډېرې توبې مې غوښتې دي ډېرې معافې مې غوښتې دي او ستا په ځای زما زړه کې الله ناست دی د الله محبت ناست دی هغه څیزونه زما د زړه نه وتي دي ختمه ده هغه خبره. بیا الله تعالی دو زامن د یوسف علیه السلام او د زلیخې نه پیدا کړل. یو لور ته الله پیدا کړه هغه لور بیا د ایوب علیه السلام په نکاح کې تل و ایوب علیه السلام ته واده شو بهر کیف کې دې کله واپس راغی او دی وزیر شو وکاله چې کم خوب لیدلی شوی او د هغه خوب مطابق د فراخی کالونه شروع شو ځمکه داسې غلیر اوچتې کړې غنمان زرغون شو او هغه زمانه کې چې کومه د ځمکې سبزی وه یا د ځمکې غله وه په ډېر وافر مقدار کې هغه خوب لیدلی شوی و ده چې اووه کاله به بارانونه مي اووه کاله به غلې م زرغونې شي او د هغې نه پس به اووه کاله قحط وي. نو د اووه کاله چې کوم غله زرغونه شوه حضرت یوسف علیه السلام ته خو الله علم ورکړی و د هغې دپاره یې غټ غټ ګودامونه جوړ کړل فورا چې ورپسې ورته پته وه الله ښودلې وه د خوب نه چې اووه کاله قات به راځي. نو که دا غله مونږ اوس ختمه کړو اووه کاله او بیا څه کوو اغه غلې په غټو غټو ګودامونو کې په هغه وږو کې سنبال کړه. تېره جمعه مې تاسو ته ویلي وو چې وږي کې غله کېدې نه خرابېږي هم نه هغه یې سنبال کړل او ټول یې خوندي کړله. اووه کاله به چې څه خلکو خوړل ابې ساتل او چې کم د حکومت ځمکه وه هغه ځمکه کې هم غلې وکرلې که د خلکو نه به کومه غله وزګاره شوه د خلکو په پټو کې هغه به هم ترې د فوراً واخېستله او ټول ګودامونه ډک شو. ورپسې اووه کاله قحط راغی. اووه کاله چې کوم قحط راغی نو بیا با هغه غله یوسف علیه السلام د ضرورت مطابق خرڅوله خلکو سره خپلې غلې م نه وې د ساتلې وه به یې خرڅوله ضرورت مطابق په پیسو باندې او دارنګې په نورو څیزونو باندې. نو د مصر چې څومره خزانه وه هغه د پیسو نه د زرو نه د سرو د سپینو نه بلکل ډکه کړه او قات داسې و په اووه کاله کې چې د مصر نه بار په میلونو په سوونو میلونو باران بلکل بند و د کله چې باران بند شي که نه نو ګورې دا رزق که یو سړی وایي چې زما ځمکه او زما پټی دی بے شک دا ځمکه او پټی روزي زرغونی خو د چا په حکم یې زرغونی د الله په حکم. نو خبره مې دې پورې کوله رونو چې هغه اووه کاله قحط راغی خلکو باندې ډېر لوی قحط راغی. د یوسف علیه السلام پلار چې کومه علاقه کې و کنعان علاقه کې هلته هم قحط ورسېد هېڅ هم نو درک نه لګېد خلکو به دا سپلی او دا پیزار په اوبو کې خوټکه وه هغه اوبه به اسکلې او زاړه ډوکي به خلکو سټل او د اونو پانی به خلکو خوړې د ساروی لاړل ختم شو اوګي شو هغه د لوګې د لاسه مړه شو د تندې د لاسه مړه شو ځنګلونو کې چې کوم حیوانات و هغه د لوګې تندې د لاسه مړه شو. یعقوب علیه السلام ته د خپلو بچو ووې هغه چې کوم یولس بچي دي یاره بابا اوس به مونږ څه کوو وی بچو ته طلب پکار دی وی په مصر کې یو بادشاه دی او خلک د هغه ډېر صفت کوي عزیز مصر ورته وایي او هغه ډېر نیک انسان دی مونږ یې اورو او هغه سره غله ده نو که مونږ لکه جمع پونچي خپله را جمع کو هلته لاړو او لکه غلطې والو ته اجازت راکړه نو څنګه به یاره بچې وی لاړ شئ دغه بادشاه له اوس دوی خو یې نه پېژنې چې بادشاه څوک ته یعقوب علیه السلام ته پته نه لګي چې دا بادشاه خو زما زوی یوسف دی او دا خو زما نه په ماشوموالي کې جدا شوی دی کم ځای ته به رسېدلي صرف دومره ورته پته وه چې یو ځل د اسرائیل علیه السلام سره د یعقوب علیه السلام ملاقات شو. نو یعقوب علیه السلام ورته ډېر زیات وژړل
ازرائیل نه مرگ فرشتې یو ته پوښتنه کوم زما د بچي متعلق را تعالی وایي ما یوسف بچی کم ځای کې وای وی ما ته پته نه لګي الله پاک خبردار ګوره د غیب او علم چا سره دی یو الله سره دی نو ملک الموت نه تپوس کوي د مرګ د فرشتې نه د ما بچی مونږ ته هېڅ پته نه لګي یاره وی یو ته پوښتنه کوم تا خو د ډېرو خلکو نه ساګانې ایستې دي ګوره څونه خبره ده زما د بچي د یوسف نه خو به د ساني ایستې دا راته یاره وی دا راته پته ده چې د یوسف علیه السلام پیغمبر نه مونږ سانه دی ایستې اجم دی دی دونه راته پته ده ولې که مړ وې نو سا به دې مونږ ایستلې وه نو دونه مطمئن اوسېږه چې بچی دې جم دی دی نو یوسف علیه یعقوب علیه السلام به بهر ووته او جړل به الله ته وبیدت عیناه وهو کظیم الله فرمایي قرآن حکیم کې سترګې تک سپینه شوې ړندې شوې ړندې نظر لاړ او ډېر ډېر زیات غمجن وړنه به یې درد کو آه آه به کول چې یا الله هر کله چې خو ما سره د خپل بچي ملاقات وکا او ما خو داوی چې دی به مړی قیامت کې ملاقات به کېږي خو دا پته ولګی چې جم دی دی پروردګاره چرته خو زما دی بچی او ملاقات ما سره وکا نو دا پته وته نه لګي نو بچی وته وایي چې تحت دی او مونږه اجازت راکړه چې لاړ شو ځای بچو لاړ شي خو به د مصر بادشاه ته ووایې ور اوس پته وته نه لګي که نه چې زمونږ ګورې پلار بوډا دی او پیغمبر دی دا وته لږ سفارش وکړې چې غله مونږ له لږه زیاته راکړي او زه خو هغه اعلان کړی و چې یو چاله غله ورکوم پخپله به راځي وی ځای بچو لس واړه لاړ شي خو دا کم د یوسف علیه السلام چې سکر ورو بنیامین دی ته پرېښودو یارېده که نه چې د ده یو ورور خو تاسو مخکې وجلې دی تاسو وایي چې مونږ وجلې دی دی ته پرېښودو وی ځای لس واړه بچو لاړ شي او بادشاه ته لاړ شي چې دوی لس واړه لاړل بادشاه ته لاړ شي چې دوی لس واړه لاړل بادشاه ته مخامخ ودرېدل بادشاه ځان ته مخامخ پیش کړل چې څنګه مخامخ شو ورته نو دی ورته وایي چې بادشاه سلامت کوم ځای نه راغلی یې مېلمنو مونږ خو د کنعان د علاقې نه راغلي یو د میاشتو مزل مو صیب کړی دی ښه څوک یې چې مونږ د پیغمبر بچي یو د کوم پیغمبر د یعقوب علیه السلام ته خو پته ولګی چې د ما رونه دي چې ویلې د رسې مو پېژندې ښه د یعقوب علیه السلام رونه دا پیغمبر دی او جی دا پیغمبر دی او جی دا مونږ پلار چې دی نو هغه د بل پیغمبر دی چې اسحاق علیه السلام دی اجی زمون د نیکه پلار بیا ابراهیم علیه السلام هم پیغمبر دی تاسو ته پته ده مونږ دا پشت در پشت نسل در نسل د پیغمبرانو په اولاد کې را روان یو جی پلار مو ډیر بوډا دی اسپینګیر دی او دا هغه یو زوی په ماشوموالي کې شر مختختولی دی او وجلې دی نو هغه پسې ډیر زیات غمجن دی او دردمند دی او یو بل بچی دی زمونږ یو بل رور دی نو زمونږ پلار په هغه باندې یریږي هغه را سره بار نه پرېږدي نو ته مهرباني وکړه مونږ له غله راکا او لږه ډېره غله راله راکا او چې کوم رور مونږ په هغه خپل پرېښې دی مهرنې د هغې سم راکا او د خپل پلار یې سم راله راکا دا مهرباني وکړه او د احسان را سره وکا یوسف علیه السلام وایي ښه تاسو د یعقوب علیه السلام پیغمبر دغه یې بچی یې او بالکل تاسو خو ډېر نیکان یې او ډېر عزتمن یې اله شابه شاهي مېرمان خانه کې حکم یې وکړه دا دی رکې ښه ډوډۍ ولا ورکې ښه خوراک ولا ورکې دا خو د پیغمبرانو بچی دی د پیغمبرانو نسل دی پوره مېلمستیا ولا وکړي به دوی خوشحاله شو چې یاره د مصر بادشاه او یوسف علیه السلام هم پکې تېره ده کنه ډېر وخت پکې تېر دی په دې دور کې او بل هغه شاهي تخت باندې ناست دی او بل د بادشاهانو په دې مخ باندې یو غلاف اچولو یو نقاب به په دې مخ باندې اچولو چې هر څوک د بادشاه مخ ته مونږ ګوري دا د هغې زمانې یو خپل رواج و یو خپل عزت و نو په مخ باندې هغه خپل نقاب هم پروت و شاهي دربار کې هم ناست دی دوی نه پېژنې هغه ته خو پته ولګېدله شاهي مهمان خانې ته هوټل ته بوتلل او هلته یې وله ښه مېلمستیا ورکړله او درې ورځې یې ځان سره ایسار کړل دوی به ویي صاحب مونږ له غله راکړه مونږ ځو نه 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 تاسو د پیغمبر بچی یې او نیکان یې او پلار نیکه کرنی که نور پیغمبران تیر شوی دی تاسو به نه ځای تاسو به ما سره دلته کې دی رایې اخر چې درې مروس شو بادشاه سلامت مونږ له اجازت راکا زمونږ پلار دی او هغه خپل یوسف بچی پسې پستر غړون دی نو که مونږ هم دلته کې ایثار کې مونږ پسې به هم غمجن او دړمن بشي ته اجازت راکړه چې مونږه رخصت شو نو یوسف علیه السلام ته خو د پلار نوم بیا واغېستی شو وی ډېره ښه ده لاړ شئ نو یو یو کس له یو یو بار غله ورکړه یو یو کس له او وی زمونږ د هغه بل وی د هغې سم در کوم ها وی ورکه ولا داغه د دا دې داغه بل رور چې کم دوی یادې زه خو غایبانه رچانه ورکم خو دا پیغمبر بچی د رښتو نه دي ورکه داغه سم ولا ورکه زه لړشه او پلار ته مو زما سلام وایي چې د مصر بادشاه درته سلام کو
خو یار یو کار دی گوری اسینه دروغ راته نو وای پستاسو بلور نیو دروغ راته نی وری نجیوی د مون بلور بنیامین شته کشر دی ویشتیا وای وی وی خ بیا چی رازه ابر اوله او کاغم را نه وس نو ماته به پته ولګی چې دروغ وای پټګی به رانه راغی سوړی او خامه خراواله او کاغم را نه وستو نو بیا به دل غلا بالکل نه درکو یا خو تا دروغ جنې ماته وای شته بیا دروغ وای شته ضرور به بل نی ابا خامه خراواله بجی دک ابر اول پلار ته به مینه زاری کونو که دیه سنگ قافله رخصتولا نو یوسف علیه السلام اغا خپلو کار خاص ته وی وی دوی چې کمی پیسې روڑی دی کنا دا والا پا دا غنمو پا یو بوچ که وربند دی که دا واتا واپس که دا واپس که ورد دی که دا اغا یو غرازو یو حکمت خوبا که دا اغا دو که دا پیسې ور تا واپس کو او لار شی نو پلار با میلک خوشحاله شی دکه قهد تی دا پیسو درک با مو سر نلگی دویم غرازی پا که دو چی دوی با واپس بیاره شی ولی دکه چی پلار یعقوب علیه السلام بوی چی او خو دا خود بیت المال پیسی تاسو پا بوجه که پا غلطه را غلی دی نا خو پیغمبر دیگه خوارام پیسه نخوری او دا بیت المال پیسه چی تا خوری نو بیا با تاسو خامخارا لیگی لکی دو چی دا بچی با خامخارا لیگی چی دا پیسی ولی او رسوه دا خو پا غلطه که را غلی دی دا خو دا بیت المال شیره او دا بیت المال شی با دا پیغمبر او دا پیغمبر بچی سنگه خوری نو یو خدا دی چې دا احسان من بمشي او د دې پیسو د را رسولو د پاره به واپس دا من لولیږي دی ورته پونچی جمع کړله دی بارونه څاروي بار کړل ورسېدل بابا مونږ خو رالو بلا غلم راوړه خوشحاله و او د مصر بادشاه خو ډېر ښه سړی و او بادشاه بابا زمونږ خو ډېر عزت وکړه ستا د مخه او مونږ له ډېره ښه مېلمستیا راکړه مونږ خو یې نه راپرېښودو او ګوره دا بل رور غلی هم راکړه چې کوم بنیامین دی چې غلی وسپړده او بوجونه تش کړل هغه د دوی چې کومه پیسه وړی وه او کوم مال یې وړی هم ورته واپس پکې پراتو او بابا مونږ نور څه غواړو وګوره غلی هم راکړه او دونه ښه بادشاه دی چې زمونږ هغه پیسې هم مونږ ته واپس رالېږلي دي داسې ښه سړی دی یعقوب علیه السلام پوه شو وی ګور ښه دا خو واقعي ډېر ښه سړی دی او واقعي ډېر ښه نیک بادشاه دی دا خو پیسې مونږ ته واپس رالېږلي دي بچو داسې وکړې چې دا غله زمونږ خلاصه شي نو واپس لاړ شی او دا کومه پونچي چې ده دا هم واپس یوسی دا د بیت المال شی دی دا خو په غلطۍ کې بچو راغلي هېڅ پته نه لګي نو دا خو د بادشاه د بیت المال شی دا به ورته واپس کړې وای بابا مونږ چې زمونږ سره بنیامین به پرېږدی نه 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 بچې بنیامین نه پرېږدو خفه کېږی مه دې نه پرېږدو بابا بعد بادشاه ته مونږ ویلي دي او دا هغه د نوم غلم ترې راوړی ده نو چې اوس او مونږ ته ویلم دي چې دی براولی نو چې دی اوس بو نه ځو نو مونږ ورته دروغجن ښکاره شو مونږ له به غله نه راکوی وی نه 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 پام کوی بس بنیامین نه لېږم ای بادشاه بابا مونږ ذمهوار یو وی هغسې ذمهوار لکه د یوسف علیه السلام متعلق چې مراله ذمهواري راکړی په دوکه م رانه یو ځل یوسف بوته رانه مو جدا که خپل لخت جګر اوس دا د زړه وینه رانه جدا کوې بالکل نه کېږي قطعا دې نه درکوم بابا که نه راکوې مونږ له غله نه راکوی مونږ ورته ویلي دي د بنیامین حساب ترې راوړی دی غصه به شي بادشاه خیر پلار یې مجبوره کړه چې مجبوره که نو دا بنیامین یې ورسره ولېږه وی ځای لاړ شئ بنیامین بوځئ خو ګورې د خدای په نوم درله قسم درکومه چې داسې خیال به پې ساتئ لکه په دې خپلو ورونو چې څنګه ساتئ او چې لاړ شئ نو په بادشاه زمونږ بیا سلام ووایه او د سلام نه پس ورته زما حال بیان کړې او ورته ووه چې دا مېرانۍ رور مونږ ځان سره راوستلې او پلار یې بل رور پسې سترګې ړندې دي نو ګورې دی به زر مونږ ته رارخصتې او زر به راځئ بنیامین یې ورسره که قافله روانه شوه لاړه مصر ته ورسېدل دا دویم ځل لاړه چې لاړه صحبه ورسېدل بادشاه ته ورمخامخ شو بادشاه سلامت السلام علیکم مونږ چې دا خپل لس وروڼه یو او دا زمونږ هغه مېرانۍ رور دی کوم چې تا تیر کال مونږ تا نه تلو او تا ره دغه له مونږ له راکړې وه خو چې تلل نو پلار ورته یو نصیحت کوي یا بنیه لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقه بچو ګورې چې ورځی د مصر نو په یو دروازه به نه ورځی په ګڼو دروازو ورشئ ځکه د دوی وجودونه غټ غټ او خشته و مزیدار د پیغمبر بچي او خلکو ته پته هم و چې دا خو یولس وروڼه دي نو پام کوی په یو ګیټ ورداخل نه شئ که په یو دروازه ورلی نظر به مو وی په یو دروازه به نه ورځی دو په یو دروازه یو په بله دروازه درې په بله داسې خواره شئ چې نظر مو نه وی بهر کیپ چې دوی په هغه ګڼو دروازو ورننه وتل
او یوسف علیه السلام تور مخامخ شو نو هغه خوب پیجندل عرفهم وهم له منکرون هغه پیجندل چې دا مارونه دي دوی نه پیجند چې دا یوسف علیه السلام دی. بادشاه سلامت مون خو بیا رالو مونږ د یعقوب علیه السلام پیغمبر بچی یو که نه چې پروس کال راغلي دا هغه زمونږ رور دی چې د غله درنه مونږ پروس کال اوړی وه ځان سره مو دې راوستل. بادشاه سلامت مونږ له اوس غله بیا راکړې مونږ نار یو هغه غله م ختمه کړه او زمونږ پلار پیغمبر دی او ډېر سخي دی جی دومره سخي دی چې هغه هغه غله خلکو له ورکوي هغه ته خو پته وه چې دا خو زما پلار واقعي سخي دی هغه چې څو هغه خلکو باندې ویشي خلکو له مفت ورکوي او جی ګورې څه شته دی هم نه څه داسې بېکاره غوندې پونچي م راوړې ده څه داسې پوره پیسې میسې م نشته غریبانان هم یو نو ته دا مهرباني وکړه چې مونږ له پوره غله راکړه او د دې رور غله م راکړه د دې راسره روستې دی. هغه حکم وکړه شاهي مهمان خانې ته وی یو یو کمره دوی له اوس هم دا مېلمانه چې را شي دوه دوه کسو له یو یو کمره په دې هوټل کې ورکوي یا یو یو کس ته یو یو کمره ورکوي وی د دوه دوه کسو دوه دوه کټیزې کمره د دوه دوه کسو دې دوی له ورکوي شابه هله د دوی ښه عزت وکړې ښه مېلمستیا ورکوې ګورې دا د کنعان د علاقې د بادشاه بچي دي او د پیغمبر بچي دي شابه نو جي دوه تاسو دوه ځای هغې کوټې ته یوسف علیه السلام په خپله ورسره پاسېد راځئ راځئ زه تاسو له کمرې تقسیموم تاسو دوه دې کمرې ته ننوځئ دا ستاسو شوه دا تاسو دوه دې ته تاسو دوه دې ته تاسو دوه دې ته تاسو دوه دې ته خو لس کسه و لس وروڼه دوه دوه تقسیم شو بنیامین یوازې پاتې شو دوی په جړا شو اوس بنیامین ته دا پته نه لګي چې دا یوسف دی زما ورور دی ولې جاړې مېلمه جړا په دې راغله چې ارمان زما یو ورور و یوسف هغه یو وخت شر مخ تختولی دی ارمان که هغه جمدی وي اوس به زه او هغه هم دی یو کوټې ته ننوتي ها چې ته خفه نه شې چې ستا هغه رور نشته زه یم که نه مه خفه کېږه تا زه خو د پیغمبر بچی یې تا سره به زه یو ځای ډوډۍ خورم دې کوټه کې دا د پیغمبر بچی دی ګورې یوسف علیه السلام چې دوی پویم نه شي او دوی ځان ځان له دوه دوه کسو له ډومۍ مېلمستیا هم ورکې هر یو له ځان له خپلې کوټې ته ولېږې او دا یو پکې خالي ده د مرګي ده سره زه ملګری شوم تاسو د پیغمبر بچی یې زه به ستاسو عزت کوم احترام به کوم یو ځای به درسره ډوډۍ خورم کوټې ته ننوتل دواړه هغه خپل دغې ورته غلاف یې ورته مخ نه لرې کړ روبن ورته مونږ وایو بادشاهانو بادشاهو لوی احسان کړل ستا دې وروڼو زه شرمخ نه یم خوړلې کوي ته یې غورځولې نورې خبرې به قصې بیا وروسته کوو وروره خو بس خفه کېږه مه او زه برې ځان سره اوس پاتې کوم خوښه دې ده وی ورورې ما ځان سره پاتې کړه خو بابا سره به څه کوو وی بابا هم راولو غږ مه کوه ما ته رب العالمین ارس برابری قرآن کې الله فرمایي وقذلک مکنا لیوسف فی الارض مونږ یوسف علیه السلام له پزمکه کې یو قدرت او طاقت ورکړ وینه مروس غلامی ته غلامی نه مروس جیل ته جیل نه مروس د بادشاه دربار ته دربار کې مولا داسې عظیمه بادشاهي ورکړه چې هغه یولس وروڼه چې یو وخت کې دې غورځاو لس وروڼه وهه یې کوي کې نن هغه نه د خپل الله راوستی پې فکر مه کوه تا پاتې کوم خو ګورې چې دا رونه در نه خبر نه شي چپ غږ به نه کوې ډېره ښه چې دوی سوه ښه مېلمستیا ولا وکړله خو دوی خو ونه پېژنده نو بیا ورته وی داسې چل به کوو چې حکم یې وکړه وی دې ټولو له یو یو بار غله ورکوې غنم ولا ورکوې او هغه یو جام و د بادشاه د سرو زرو قیمتي په هغې باندې به یې دا خلکو له غله ورکوله پیمانه به یې پرې کوله وی دا به د بنیامین په بوجه کې ومنده پټ چې څوک دنه خبر نشي خپلو ملګرو ته هېڅوک کې خبر نهکي جي ټیک ده بس هغه جامې د بنیامین په غله کې ومنډه او بوجه ډکې کړی او کار کسانو ته وی تاسو کینې تاسو مخکې مونږ وزن نه کوو تاسو له به اوښان مونږ بار کړو بیا به تاسو ځئ چې اوښان یې بار کړل او اوښان قافله روانه شوه یوسف علیه السلام ورته وویل چې په یعقوب علیه السلام ستاسو پلار دی پیغمبر دی مونږ سما سلام وایه او چې بیا غله خلاصه شي نو بیا فوراً راځئ بنیامین یې ورسره رخصت کړه چې رخصت یې کړه بادشاه هغه کسانو ته وی جام هم څه کړ وی صاحب هغه خو مونږ هغه د بنیامین چې کومه بوجه وه د هغه نوم پرې لیکلی و او د هغه کار و ورسره هغې کې مو هغه جام ورته کېښود وی شا به یې اواز وکړې اوس غږ به نه کوي چې جام رک شوی دی دا اوس یو حیله جوړوي د دې رور د پاتې کولو دپاره اواز یې وکړه قافلې والا د بادشاه جام رک شوی دی او تاسو پټ کړی دی شا به یې راشي جام راوړی ټوله قافله یې راوست د یوسف علیه السلام د ارون هم دی پکې او نور خلک هم دی وی چې مونږ خو جام نه دی پټ کړی هغې ته هم پته وه نو فبدا بی اوعیتهم قبل وعاء اخیه د بنیامین هغه بوجه رست وکړه چې دوی شکیان نه شي نورو باندې شور وکړه
یو یو بوجه آلاوا سامان لطوا بوجون لطوا پیده پکی نکل وی گوره یادو ساته جام رو باسه اکرام نویستنو سبکو نو دا یعقوب علیه السلام دا بچی و توی دارونا وی بادشاہ سلامت زمونگ دا پلار یو قانون دی پاگی با پیسه لکو اگه دا خوبا دا وجه مونگ دا پت کرد وی ساس را پلار سه قانون دی وی دا مونگ دا پلار دا قانون دی چه چوک غلو اغبا غلامی نو که دا چاپ بوج که جام روت ابستا غلامی ابا دا تپریدو مونگی غلخو نیو مونگ دا پیغمبر بچیو مونگ خو نیکان خلکیو او سیب تو با مونگ بدگمانی که دا کم یو قصد پا دی قافله که دا چاپ سامان کم جام روت بس استا غلام وی پا دی فیصله دا وی یاون پا دی فیصله دا وی دی رخد چه لوخی لطول لطول لدوی اغی که نراواتل دا بنیامین پا اغا بوجه که جام روت خوست بس کاره بنیامین بوجه که خوره وات تاسو وای چه مونگا غلانه دا کردی دا گوله دا دی دیر ارستاسو دا جام پت کردی اغی سوی وی این سرق این یسرق فقط سرق اخل له من قبله اوس دې خو پېژني نه که نه وی بادشاه سلامت که دې بنیامین غلا وکړ او جامې پټ کړ د دې یو ورور یوسف هغه هم په ماشوموالي کې غلا کړې وه فاصره فی نفسه یوسف علیه السلام دا خبر وړه کې پټه کړه چې زما غلا کوله زه غغلوم غږ یې ونه کړ که اوس خبره کوم خبره ښکاره کېږي او د هغې وجه داسې وه چې دا یوسف علیه السلام ماشوم و نو د یعقوب علیه السلام خور لویه و ترور سره نو چې دې لږ غوندې داسې لوی شو د ګرځېدو شو نو یعقوب علیه السلام ورپسې لاړ هغه خور ته وایي دا بچی راکړه هغې ورته وایي نه یې درکړم ما سره به وي دی وایي نه نه ماله دا خپل بچی راکړه نه هغه به خوشطبعی وه خوشطبعی کوله نو د ترور دا یوسف علیه السلام دننه که کوټې ته او په دې ملا کې یې ورته یو کمربند وتړه مزیدار کمربند د د هلکانو یا جینکو به هغه زمانه کې اچو هغه یې وله په دې ملا کې وتړه د کمیس لاندې د هسې خوشطبعی کوله د ترور را وستو ورورې دا ماشوم چې دی نو دا نه درکوم هغه ورته وایي چې نه زه یې بوزم درنه نو چې څنګه یې روان که د مټې ونیو نه خور اواز وکړ وروره یعقوبه ورې که د ما نه ده غلا کړې ده او هغه د هغه په قانون کې دا وه چې چا به غلا کړې وه نو هغه به چې بیا هغه کس اخېشته وی نه نه دې غلا ولې به کوي نو چې څنګه یې وله کمیس اوچت کړم دې خو تا کمربند تړلې وګورې ما نه کمربند پټ کړی دی دې لپاره چل جوړو چې یو سور و یوسف علیه السلام چته راغېل کېده نور هم ورسره ایسار شي زه وایي خورې چې ستا خوښه ده چل دې جوړ کړی دی او چې ته یوسف ځان سره ایسارې یو میاشت دوه کال دې درسره نور هم وي نو هغه خبره یې ورته ور یاده کړه هغه دې ماشوم و ان یسرق فقط سرق اخل له من قبله بادشاه سلامت که دې بنیامین غلا وکړه د دې یو ورور یوسف هغه مخکې غلا کړو یوسف علیه السلام لږ کې پټه وساتله چې ښه په ما د غلا الزام لګوې بس فیصله دا ده چې د بنیامین په بوجه کې جام اومندې شو دی به اوس موږ سره یې نه پرېږدو رونه پریشانه شو بنیامین ته وایي نو تا موږ وشرمولو بې عزته دې کړو پیغمبر په پلار باندې الزام دې راغی جام دې دا دې څو کړل ځان له یې مشوره وکړه وایي تاسو ته پته نه ده چې پلار موږ نه وعده اخېستې ده پلار وعده اخېستې ده چې دې به راولي یو ځل خو یوسف موږ زه کوی کې واچو پلار ته م بانه وکړه اوس که دې پرېږدو موږ ته ځو پلار به هم څه وایي چې بل لور هم راله مړ کړو داسې نه کېږي رالل او د بادشاه دربار کې ودرېدل نو دوی کې دا و چې دوی به هیبت پرې راغې د پیغمبر بچي و که نه نو دوی به چغه ایست او داسې چغه به ایسته چې هغې چغې سره به یې خلک به یې هوشه کول دوی کې مشر ورو یهودا هغې وایي راځی زه په دې بادشاه یو چغه وباسم او داسې چغه پرې وباسم چې دی به دله بې هوشه کړم چې دې بېهوشه شي یوسف بنیامین به نیسو وتښته یوسف علیه السلام ته خو بله غرونه و یو کس یې ودرو وایي داسې کار وکړئ چې تاسو ورشئ او په دې کې کوم یو کس چغې ته ځان جوړو نو په یې سر به وله لاس راکاږي نه به پوه چې په سر یې لاس راکاږي دې چغه نه شي وایي چا ته یې ورته نوکران ودرو چې کوم یو کس په کې چغې ته ځان جوړو په سر وله لاس راکاږي بیا چغه نه شي وایي او ته پته ده مارونه دي یهودا چې راغې څنګه بادشاه سلامت موږ له داسې کار وکړه چې دا خپل لور راکړي موږ نه ځو او که نه راکې که نه خو چې نه راکې او چغې ته ځان جوړو نو شاته پیا نوکر په سر لاس راخ بس چغه بیا نه شو بل نمبر په نمبر هغه خیر ناکام شو چې ناکام شو دربار نه یوسف ورته ویلی یوسف علیه السلام ورته وایي چې خفه کېږی ما فیصله تاسو ما سره کړې ده بنیامین سره جام موندلې شوې دي همدې به پکې سار وکړو دی خیر دی بیا راشئ در پرېبېدم خو اوس یې نه درکړم چې لاړل دا مشر ورور یې وایي چې زه خو پلار سره سترګې نه شم لګوی زه نه ځم زه به هم دلته یم او تاسو لاړ شئ او پلار ته مو وایه هغې وایي چې بس موږ څوک اوسو چې دې بادشاه راله ورور نه راکوي
او قافلی والا تخلق ته پتا ده کنه دا قبل دل قوم یواز او ټول قافله را سره ده خپل علاقه مون په پلار ته وجد قافلی ولا انت بوسوک درو خو ته مون نه وای نو دا یو رور امته وسره لا نه ویزه خو نه ده یی لا پلار لا اور سیدل غلی و تو غردولا بنیامین هم سکا ای بابا هغه خو غلا وکړه د بادشاه جامې پټ کړی نو بادشاه په هغې کې زمونږ نه ایسار وی دوکه را سره وکړه بل بچی هم راله لاړ مړ کړه بل بچی هم راله مړ کړه یو خو هم راله مخکې وژللی بل هم راله مړ کړه ای بابا که مونږ دروغ وایو دې قافلي والا ان تپوس وکړه ولې غلا کول ټولې قافلې نه تپوس وکړه بهر کیف هغه یوسف یعقوب علیه السلام پریشانه شو نورم په غم شو یو بچی هم تلاړ بل بچی هم ته جدا شو که عارضي جدا دی خو بیا هم خودې جدا شو که نه او الله ته به جلا کول او الله ته به فریاد کول او دوی ته به عسى الله ان یاتینی بهم جمیعا زما پالله امید دی چې زما درې واړه بچي به مال الله راولي یوسف هم بنیامین هم او چې هغه بل ته پاتې شو چې پلار سره سترګې نشم لګولی دا به م الله راولي بهر کیف زمانه پکې تېره شوه چې تېره شوه بیا غلم خلاصه شوه یعقوب علیه السلام دی بچو یو کار لاړ شئ او د یوسف علیه السلام او د هغه د رونو ماله لږ خبر راوړی او جړل به یې هر وخت تا بچي ورته وي تلله او تفته او تذکرو یوسف حتی تکون حردا او تکون من الهالکین همیشه یوسف یاده یوسف یاده یوسف بی خو یې مړه دی که نه همیشه تا هغه یاده د خدای نیکبخت ته داسې به ناجوړه شي چې مرګ ته به نږدې شي ګنې مړ به چې را ته څه کوي او هغه به وي نه زما دا یقین دی چې ما له به الله خپل بچي د هغې غږ لراولي بس دون الله خفه کړم نور به ما الله نه خفه کوي زما د هغې غږ له به الله بچي راولي هر څنګه چې او لږه موده هم نه وه که نه یوسف علیه السلام چې کوم وخت کې کوي کې غورده د اوو کالو او چې پلار ورسره ملاقات کوي نو اتیا کاله پس پلار سره میلاویږي اتیا کاله د پلار د سترګو نه غیب دی دا ګوره ډېر اسانه خبره نه ده دا ډېره ګرانه ده الله دې مسلمان وساتي هغه چا پړه تېرېږي چې چا نه لږ غوندې هم بچې یا چېرته وتښتي یا چېرته غیب شي دا ډېر ګران درد دی ډېر ګران درد الله دې مسلمان وساتي ځای که نه بچو لاړ شئ او دا یوسف هم وګورئ او د هغه هغه رونه هم وګورئ که چېرته هم را پیدا کړل دوی بیا لاړل چې څنګه دوی لاړله او یوسف علیه السلام ته ور مخامخ شو ور ورسېدل نو یوسف علیه السلام ته وایي په جلا شو ورته او د یعقوب علیه السلام خط یې وله ورکړ مخکې یعقوب علیه السلام خط نه و لیکه دلله خط ولیکه یعقوب علیه السلام په دې خط کې لیکه چې ای د مصر بادشاه ګل عجیبه خط لیکي ای د مصر بادشاه ما ته پته لګېدلې چې ته ډېر نیک سړی اوس دوی ته خط لیکي خو پته خو ورته نه لګي که نه ته ډېر نیک سړی او ډېر ښه سړی او موږ سره تا په دې قحط په زمانه کې ډېر لوی احسانات کړي لیکن زه راته خپل یو ال ویمه زما پلار چې نیکه چې ابراهیم علیه السلام په هغه دومره سخته تېره وه چې هغه بادشاه په اور کې غورځولي نو زما په نیکه هم ډېره سخته تېره شوې ده خو د اور نه الله پاک سالم راوست بیا زما په پلار باندې هم دونه سخته تېره شوه چې چاړه والی په مرې کې ښودی شو اسحاق علیه السلام زما په تره باندې په اسماعیل علیه السلام سخته تېره شوه زما په تره په اسماعیل علیه السلام باندې سخته تېره شوه چې هغه له په مرې باندې چاړه کېښودی شوه هغه هم الله بچ کړي د مصر بادشاه ما باندې هم ډېره لویه سخته تېره شوې ده ډېر لوی غم راباندې تېر شوی دی د یو بچي چې زما د اوو کالو یو ماشوم بچی هغه زما نه جدا شوی دی اتیا کالو کې چې هغه پسې زه جاړم او هغه ما ته دا بچي وایي چې شرمه خوړلی دی لیکن هېڅ پته نه لګي چې هغه به کوم ځای وي بادشا سلامت ډېر غمجن یم زړه مې ډېر درد کوي دا راته پته نه لګي چې زما بچی به نور ته ناست دي اکه سوري ته به زما بچی به د چا خدمت کې وي او که په آرام به وي زما بچی به جوړ وي او که زما بچی به نه جوړ وي نو په نیکه مې سخته تېره شوه په تره مې سخته تېره شوه په ما اور بل شو اتیا کاله شو چې زما نه خپل لخت جګر د زړه میوه زما نه جدا ده بادشاه سلامت بل یو بچی مې و چې په هغې به ما د هغه روک بچي یوسف مینه ماتوله رانه تا گیر کړ نو بادشاه سلامت زه ډېر زیات غمجن یم ټوله شپه جاړم ټوله ورځ الله ته جاړم او سترګې مې دې بچي پسې ړندې دي نو ته د الله لحاظ وکړه او ما ته د خپل زوی بنیامین راولېږه
دې رانه پاتې نه کې. که دې رو نه لېږه نو داسې خیرې به درته وکړم، زه د پیغمبر یم او د پیغمبر اولاد یم، داسې خیرې به درته وکړم چې ستا اوو پشتو پورې بچو ته به د هغه خیرو اثر ګورې ورسېږي. سم شه بادشاه سلامت، ما له خپل نیازبین بچې فورا رولېږه، غلک رالېږي که نه رالېږي خو ما له خپل بچې رولېږه. نو چې یوسف علیه السلام ته دې خط ته وکتل او خط یې ولید او د پلار هغه فریاد یې ولید نو بې اختیاره په ژړا شو، ډېر زیات یې وژړل، ډېر زیات. خط به را واغېست او کله به یې په سترګو کېښود، کله به یې په خولې باندې په شونډو کېښود، کله به یې ښکوله او کله به یې په سترګو کېښود او ډېر یې وژړل. ښه بابا واقعي دا خو ډېره زیاته سخته ده. ابراهیم علیه السلام ورته را یاد شو، خپل نیکه اسماعیل علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام، هغه خپله زندگی چې واقعي ده ما پلار خو دا د ما له پلار دی چې جمدې دی په دومره غمونو کې دی ورته اړ وي چې دغسې تا زمونږ ورور چې دی نو هغه مونږ نه شرمه خوړی دی او بل لور نه تا کېنه او بادشاه د مونږ په حال دی ډېر دردمن یو، رحم را باندې وکړه، دا بنیامین له سره پرېږده، پلار مو ړوند دی که نه مري. هغه هغه خط یې وکت ښکلې کړ، په دې سترګو یې کېښود، نو هغه نقاب یې ورته اوچت اوچت یې کړ. وایي تاسو ته پته ده چې تاسو یوسف سره څه کړي؟ تاسو ته پته خبر یې؟ تاسو وایي چې یوسف شرمخ تختولی دی؟ تاسو ته پته ده چې هغه سره هم څه کړي دي؟ هغه خپل تخت شاهي تاج یې ورته کوز کړ، هغه خپل مخ یې ورته ښکاره کړ. تاسو خبر یې هغه سره هم څه کړي دي؟ تاسو وایي شرمخ خوړلی دی خو چې ده ته یې وکتل، او انک لانت یوسف، یوسف یوسف خو ته نه زمونږ ورور، انی انا یوسف، زه یوسف یم. پام کوی باس ګوره ملامته کوي یم نه. بتاس الله ناصر خان اسلامی کیسٹ ہاؤس، بیرون کچہری گیٹ، اشرف روڈ، سرائے فقیر خان، پیخور خار کی د ناصر خان سره هر سات ملاوی گی. او زستا سرور مودا بنیامین دی او فوراً لارشه زما پلمان زما پلار را ورید خدا دا اللہ حکم دا کمیسی و تخپلو ویس چکم آغا کمیس چی ابراہیم علیہ السلام تا جبریل علیہ السلام دا جنت نروڑی و دتا بیا ملو شو او وینو کی گوالی لیس پیتو آغا کمیسی را واغشتا پدی دا دو دری داغم پراتری زمان دا وجود دوینه زمان دا وجود دوینه دو دری داغم پی پراتری آغا وجود چی تاسو دا والی ما تاسو دا کویتا و غردو لما زمان وجود زخمی شو آغا وینم زمان پدی کمیس پراتا دا دا میرا بانیو که دا کمیس دیو سی زمان پلارا چابه زرده او ان شاء الله چې زما دا کمیز زما د پلار په مخ تاسو ور واچوي يرتد دوا بي بصير زما پلار به جګ جوړ وي سترګې به بالکل ټیک ټاک او ټول دا غځې نه را روان کې مصر ته راځي یو یو ورځ چې پاتې نه شي فورا دې کمیز ولا ور روان شو دې څنګه روان شو او کمیز ورکو قافله را روانه شو خوشاله شو ملامت هم دي يعقوب عليه السلام تعالی اطلاع وکړه د وحې په ذریعه باندې خپلې کور چې کوم بندګانو بیبي وا یا لوڼه وې وی انی لاجد ریح یوسف لولا ان تفندون یاره که تاسو ما ته ناپویه نه وایه که نه نو په ما نن د یوسف علیه السلام د یوسف بچي خوشبویي را باندې لګېږي د هغه خوشبویي محسوسو خو که دا درته ویم نو ما ته بیا به تاسو وایه چې یاره ته عقل د کار نه کوي پویه د کار نه کوي را باندې الزام به ولګوې نو که دا الزام نه لګوې نو زه درته دا ویم چې زما باندې د خپل بچي د یوسف خوشبویي لګي هغې به ته بیا وایي ګوره ته بار بار یوسف یادی بیمار به شي مړ به شي دا ته څه کوې وی نه په ما خوشبویي لګي او محسوسومه د هغه هغه خشته خوشبویي او هغه لهر د هغه هغه په ما را روان دی او په ما باندې لګي بچي را ورسېدل چې څنګه را ورسېدل بس فورا هغه کمیسې را واخېست بابا مبارک شي هغه کمیسې را واخېست د یعقوب علیه السلام په دا مخ یې ور وغورده خو چې ور وغورده د ده سترګې بینا شوې نظر یې ولګېد زړه یې خوشحاله شو خوشحالۍ نه وژړل ما نه وې تاسو ته تاسو په ما باندې الزامونه لګول ما راته نه وې بس بچي فورا خپو ته پرېوتل بابا مونږ معاف کړه مونږ معاف کړه مونږ بخښنه غواړو اصل خو ښکاره شو که نه چې بچي خو مونږ بوتلې کوي کې م غورځولی دی بابا مون معاف کا بابا و تسوی سوف استغفر لكم ربی ز تاسو لبخنه بغوالم لک صبر را تو کې یو ټیم را روان دی هغه وخت بزده رب العالمین په دربار کې تاسو د پاره بخنه غواړم ور بخنه ولا غوښته بابا و یوسف علی السلام خو جزر را دی یم دې دې مصر بادشاہ دې زمونږ ډېر عزت کړی دی او زمونږ لغلی را کوی دا غرا کولی وی زه چیزو
د دو او یو کسانو قافله تیار شو. دغه وخت یعقوب علیه السلام بچی او نوسی او کلوسی 72 کسانو دو او یا کسان دغه قافله تیار شو او د مصر د طرف ته روان دي. یوسف علیه السلام په هغه کسان کې نوري چې دوی را نږدې شو نو فورا مال اعتدار کې حضرت یوسف علیه السلام ولې استقبال لرو نه مصر د ښار نه سره د وزیرانو سره د مشیرانو سره د سلطنت او د بادشاهۍ د خلقو دنیا چې یوسف علیه السلام روزي خو نور خلق به هم روزي هم پیغمبر دی یوازې بادشاه نه دی پیغمبر هم دی. دنیا لوی استقبال جوړ دی عظیم شان استقبال او تخت شاهي هم بار راسته دی او یو لوی قناتونه دي یو صحبه دغه دي دا څه ورته ویل کېږي دغې زمانې چې کوم دی عزت سامان دی ټول روغ کړي و لویه جلسه جوړه ده ولې د یوسف علیه السلام پلار را روان دی د یوسف علیه السلام رونه را روان دی د بادشاه او اتیا کاله پس ورسره ملاقات کېږي. تخت شاهي باندې یوسف علیه السلام ناست دی او چې کله دا پلار ولې راورسېده نو ورته رغاړه وتلې یو بل ته ډېر زیات یې وژړل دواړو یو بل ته. الله وتعالى حکم کوي یوسف علیه السلام ته چې ګورې ته به دلته ولاړې او زما خپل یو فیصله ده. تا یو خوب په ماشوموالي کې لیدلی و د 15 کالو څلورو کالو وي چې تا خوب لیدلی و هغه رښتیا کوم انی رأیت 11 کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین تا ویلي چې یوولس ستوري نورو سپومۍ به ماته سجده کوي دا دې لیدي و اوس هغه به کېږي صبر کوه. نو د هغې به دا قاعده وه چې بادشاه له به څوک راغلل نو سر به یې ټیټ کړو او یا په سجده به پرېوتل. سجده د الله نه ماسبا بل چاته زمونږ په دې امت کې بالکل منع ده بالکل منع. لیکن په هغې امتونو کې د تعظیم سجده د عبادت نه د عبادت او د تعظیم سجده کې فرق دی. د تعظیم سجده په هغې زمانه کې جایزه وه دا به کېدله او نبی علیه السلام منع کړې ده وی که د تعظیم دا سجده د یو انسان بل انسان ته جایز وي نو ما به ښځو ته حکم کړو چې خپلو خاوندانو ته هم سجدې وکړي. نو ویت الله لقد آثرک الله علینا وان کنا لخاطئین زمونږ د قسم په خدای تعالی الله په مونږ ډېر لوی فضیلت در کړی دی او مونږ خطا کار یو. یوسف علیه السلام ورته څه وایي ملامته کوي یې نه لا تسریب علیکم الیوم لا تسریب علیکم الیوم یغفر الله لکم هیڅ ملامت یا در باندې نشته هیڅ فکر ونه کړئ الله تاسو مو بخښه الله دې مونږ وګوري چې څوک چانه بخښنه وغواړي دا ورته ووایي چې بس زه معافي غواړم هدې م ورته ووایي چې څه نشته خبره خلاصه شوه. دا د یوسف علیه السلام او د یعقوب علیه السلام طریقه ده د هغې شیوه ده. بیا یعقوب علیه السلام وفات شو په مصر کې او د هغې نه 30 کاله پس یوسف علیه السلام هم وفات شو د 130 کالو په عمر کې یوسف علیه السلام وفات شو او بیا د مصر د دریاب یو غاړه کې دفن شو. او بیا چې کله دریاب روانې کو نو بیا یوسف علیه السلام هغې روچت کړه قبر کې او بل ځای کې دفن کړه. نبی کریم صلی الله علیه وسلم په یو موقع فرمای د موسی علیه السلام متعلقه او د یوسف علیه السلام متعلقه د دواړو متعلق فرمای وی ما ته هغه ځای نه معلوم دي که دا هغه ځای کې وي نو تا ته ما د موسی علیه السلام قبر به هم پولو. یو حدیث کې داسې راځي او بلکې داسې هم راځي چې د یوسف علیه السلام قبر به هم درته پولو چې هغه کوم ځای کې د هغه قبر دی ما ته معلوم تا بس نه کوي خو بهر کیف الله دی مونږ د مصیبتونو او آفتونو نه وساتي او الله زموږ ارواح د دغې مقربو انبیاءو سره ملګري کړي. هذا